बॉम्बे बा मुंगा उधर ही वो पताल आसन के तार वो ये घर था पते के द्वान अख्ते चिकन दी नागे कटे गोते यो बल सराव जांगा वा और पुंदम यो बल सराव जांगा वा अख्ते दे यो बल सरा भी ही और जेदी आओ लासुना चिकन दी आगा नीख संगले नीगे او څنګه چې کوم دی او دا غوتو دا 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 لاس غوتې چې دي دا خوري دي او لاس چې کوم دی هغه د وجود نه لږ لري دي بيخي وجود سره ګنده دي نه دي نو تاړو یې غرتا او دا د غر چې څنګه شکه دي هغه سي ته ولاړې اوس په دې دوران کې چې ستا سینه پورته او د اوبو ته بخیر شاته یو بل ته نږدې خېټه دي نه راوتي او د شا پټې چې کوم دي هغه ریلاکسي او جامې دې ریلاکسي مطلب دا دی چې سخت کړي دي نه او لاندې چې کوم دی نو خپې دي نیغې او تشې دي پورته دا ټول سیزونه پکې په یو وخت باندې روان دي خو خېټه دې نرمه چې سا پکې په اسانه اخېستې شي یعنی سا نرمه داخلې جامې دې چیچلې نه وي غاښونه دې چیچلې نه وي نیغ ولاړې نو دې ته څه وایي تال آسن نو دا په دوه منټه کولی شي که یو منټه کولی شي که درې منټه کولی شي نو دا ډېر ښه دی د ورځې چې ته ګرځم نو ته په تاړ آسن کې ګرځېدی شي ضروري نه چې لاس دې دسي خو دا نور اکټیویټي ستا په بدن کې کېدی شي ستا وجود سي دی که ته په قطار کې ولاړې که چېرته کار ته ولاړې نو سات په سات که ته دې آسن ته راځې ایون په خپل کار کې نو دې سره به ستا وجود چې کوم دی هغه به نارمل حالت ته راځي کوم چې مونږه بدلې دې د ژوند په غم خادای کې نو یو خدا آسان دی چې دا تاسو کولی شئ هر وخت او په دې کې بیا نورې خبرې هم کوو اوس دویم آسان چې کوم دی هغې ته وایي اوتناسن اوتناسن کې دا خپې دومره یو بل سره کولاو کا څومره چې ستا دا هپس چې کوم دي دا د یو بل نه لرې دي او دا د خپو دا بهرني سایډونه چې کوم دي دا یو بل ته پیرالل کا متوازي کا مطلب دا دی چې ستا کټې ګوتې لږې دننه شوې او پوندې دې لږې بار شوې په عام حالت کې زمونږ پوندې لږې دننه په عام ژوند کې او ګوتې هم لږې بار وي خو دلته مونږ ګوتې لږې دننه کړو پوندې لږې بار کړو صحیح شو نو دې کې چې ته ودرېږې نیغ ودرېږې بیا لاس پورته کې تلي د سکرین پلو دي مخامخ دي او بیا چې کوم دی بیا د بغاندو نه د بغاندو نه د دې ځایونو نه ځان را مات کړي نو او زه په ښکته چې زی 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 او دا لاس به د غوږونو سره یو ځای روان وي لاس به د غوږونو سره یو ځای روان وي یو وخت به داسې راشي چې ستا وجود به نور نشي تللی نو بیا به لاس ځوړند کړي لاس به بیخي مړه وي او ځوړند کړي او سر به هم ځوړند کړي پینېغې سر ځوړند لاس ځوړند او د خپو په منځ کې به شاته ګورې ستا سر چې کوم دی نو هغه ستا سټ نه دی ټینګ کړی او دې ته وایي اوتناسن نو دا او په دې کې خپې دې نیغې که لاس د ځمکې نه رسي خو ښه ده که نه رسي نو خیر دی بس او که ستړی کېږي نو پکې دا یو څنګل او دا بل څنګل داسې نیولی شي او دې سره به دا وشي چې ستا د ټول وجود ستړیا به په یو څو منټه کې ختم شي دا که ته کار هم کې په کورسۍ باندې ناست یې یا بل ځای کې کار کې او یو دوه منټه درې منټه لپاره دا کې نو ستا په وجود کې به انرژي بهار کېږي او په دې کې سر بیخي ځوړند لاس ځوړند د سر دا سړی چې کوم ده دا ځمکې سره پیره لږ شي د سر دا ټاپ چې دی دا ځمکې ته مخامخ شي او دا چې ته دوه منټه درې منټه څلور منټه پنځه منټه وکړی شي نو دونه ډېر خو په لومبي لومبي کې نه کېږي خو زه اوس راپاس نو دا چې کوم دی دې سره به ستا وجود ډېر زیات ریلاکس کېږي دې ته څه وایي اوتناسن نومونه یې زده کول ځکه ښه دي چې بیا نورو ځایونو کې هم که تاسو ګورئ نو تاسو ته پته لګي دا کوم آسن دی او بل دا ده چې زمونږ د وطن چې کوم نالج دی د هغې خپل نومونه دي د هغه نومونه مونږ یاد ساتل غواړو درېیم چې کوم آسن دی
اغادر اغادر ناس كذي فاريك بتاسو يو بلانكت رواح لي عام بلانكت كلك كلك ينخوي او دا بلانكت جدي سي فولد كي بس يقولك عشان بالاخ يا ولك بالاخ رواح لي وجلك كلكي دا غي بدي جاي باندي بتاسو كينه يعني بدي باندي بدسي مر فمان بينك كينه او بیا دا خپل سي فولد كي په فورډ کې پرلط وای پرلط او پرلط څه وای چې دا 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 کدا کدا زنګران هم ډیر اوچتي نو بیا ځان ته دا هایټ لکه سیلا کې دا بلانکټ دوه کړ نه یې سره دا لکه کته شي ها اوس پدې کې دا ضروري ده چې دا ناشتا کې سره بدل شي کمفورټیبل شي ځکه چې موږ ټول عمر وړاندې جوړ ناشته کړې ده په عام خاطر کې یا هم ځنې ته لاس اړم کړي که نه یا راغون شوي یو یا کټ کې وړاندې جوړ پراته یو یا په کورسۍ کې هم خپه په بل اړولي څه چلم کړی نو دې ناشتې سره به د وجوده هغه نارمل چې کوم موومنټ دی د مسلس هغه به بحال شي اوس په دې کې د اوږې چې کوم دي دا پورته سینه پورته تشي پورته او د اوږو د تبخي شاته یو بل ته نږدې کولو لپاره که دا دواړه لاس تاسو داسې کنډولۍ کوي او شاته یې کېږئ کټه ګوته مهتئ دا نورې ګوتې هم شاته نو دې کې به ستاسو د اوږو دا تبخي شاته یو بل ته نږدې شي چې نږدې شي نو هغه برقرار وساتئ اوږې برکوئ مه چې سټم پکې ډوب شي یعنې داسې نه دي پکار ها اوږې ښکته خو د اوږو تبخي شاته یو بل ته نږدې او تشي پورته صحیح شو سینه پورته نو بیا که تاسو ته دا لاس پري دغه باندې ږدئ په زنګنانو باندې نو خیر دی خو هغه چې کوم څیز هم جوړ کړو نو هغه برقرار وساتئ دا که تاسو دوه منټه درې منټه څلور منټه کېناستی شئ نو ګوره میډیټیشن بیا د دې نه پس شروع کېږي میډیټیشن دا دی چې په دې دوران کې ستاسو ځان ته پام وي چې ستاسو سټ چې کوم دی نو خوځي سر هم یو خوا بل خوا تاویږي لاس هم چې کوم دی نه په ځای نه ټینګېږي که نه دا ټول فلکچویشنز دي کوم ته چې پتنجلي وریتیز ویلي دي یوګا سوترا کې هغه وایي چې چت وریتی نیرودها په وجود کې یعنی چت په زړه کې په ذهن کې په وجود کې وریتیز دي فلکچویشنز دي هغه فلکچویشنز دي یو خوا بل خوا تختید را تختیدي دي وجود چې کوم دی نه هغه کمفورټ په لو زور کوي ټول عمر عادت شوی دی په یو خاص سټایل کې نو چې هغې نه وتلو دپاره نیرو دها هغه و چې ته دې کې پاتې شي نو د هغې مزاحمت به وشي یعنې تا کې به کنسیسټنسي راشي پرسیسټنس به راشي نو ته به د هغه فلکچویشنز نه آزاد شي نو دا د میډیټیشن او یوګ زما مطلب دا و چې دا یو بل د موږ ځکه نشو جدا کولی چې که موږ کېناستی نه شو او په ناسته کې خپل وجود ته پام نه وي نو میډیټیشن خو ټول پام دی ژور پام دی نو ژور پام خو ته اله کولی شي چې لاول ستا خپل وجود ته پام وي دی کوم خوا تختي را تختي دا دی نیغ کېناستی ولې دې شي که نه نو دې شیانو ته دې ورو ورو پام وي ستا سینسیټیویټي به سیوا کېږي ستا به خپل لاسو ته هم پام وي سترګو ته هم پام وي سر ته به دې هم پام وي او دا ټول فلکچویشنز ته به دې پام وي نو دا ناسته دوه درې منټه څلور منټه پنځه منټه چې څومره کولی شئ نو دا به ډېره ښایي نو دا درې آسنه موږ نن وکړو او نور به بیا کوو او د دې ځای نه دا چونکې د شروع والا دي د دې ځای نه موږ شروع کولی شو ټول چې په دې باندې ځان بلد کړو یانځای خان تاسو پکې سوال غواړئ زما خیال دا ټول آسن چې کوم دا کومه په لومړي ځل کې ارماسان خو دا اخیری چې کوم لکه هغه کې دا جام او هغه کې دا مخ هغه کې دا سترګو هغه آرام هغه قراری هغه هغه په کې ما لیدنه په کې وکړه ځکه چې او جامې ریلیکس شي دغه به په او دا ټول تفامي جبه دې بره تعلو ته نه یوړم اکثر د مونږ تاسو ځان ته پام وکړئ په عام ناسته کې څوک خبرې کوي نو زموږ ژبه بره تالو ته اړم اجرا ته خپل لاندې تالو ته راکوزه کې
نه هغه سره موجود ریلاکس شي. او سر څه کوم دی نو هغه هغه کې ټینشن یا په دې وګو کې ټینشن نو هغه دې زما خیال دی چې هغه دې د سره د لاسونو چې برابر کو هغه سره نو هغه سر اټینشن چې کوم دی نو هغه لګ ماته نه کېږي ماته اکثر کېږي خو نن نه کېږي. بالکل نو دا ډېر ښه وکړو تاسو چې دغه په کې رعایت کړو دغه ټول. نو په دې کې به بعضې څیزونه داسې چې په وینا کې بیا نه راځي ټول نوم نشو ویلی خو ستاسو به په خپله پام جوړېږي. او بل دې کې دا خبره ده چې یاره مونږ چې کوم دی نو د مایندفولنس او میډیټیشن چې کوم دی د یوګا نه د باډي نه جدا په دې باندې فکر کول زما دا خیال و. ما ته ښکاري چې په دې اخري آسن کې دا ما ته پته ولګېده چې یاره که مونږ دا بدن ته د دغه ته د خپل جوړونو ته د خپل ټینشن ته سټرسس ته د بدن د سټرسس ته هغې ته که پاملرنه وکړو نو زما خیال دی زمونږ مایند هم په کلا کېدی شي. بالکل ما چې په لومړي ځل باندې کول نو ډېر فلکچویشنز وو. نو اوس خو زه دا نه شم ویلی چې بالکل صحیح کولی شم خو دومره ده چې کله فلکچویشنز راځي نو پام مې ورته پام مې وده چې اوس دا خوځي دا وجود مې خوځي یا دا داسې تښتي را تښتي یا دا تکلیف دی راته. نو هغه اصل کې تکلیف زیات برین ته مایند ته د باډي نه په ذهن کې. نو پای کې چې ایثار شي نو وجود چې کوم دی نو هغه کې نه هغه کې ترانسفورمیشن په خپله راشي. او زما په خیال کې مونږ پام ته پام وکړو لکه مونږ د خپل فکر ته پام وکړو نو دغه زمونږ هغه ذهن هغه مایند چې کوم دی هغه په کلار کې او مونږ بیا د هغه میکانیکل سیزونو نه دا هر وخت چې کوم دی کلم بدن کې سټرس وي کله یو ځای هغه بېځایه لکه هغې ته کله څه ورسره کوو کله څه کوو خو نه ټیکېږي. زما خیال دغه پاملرنې سره هم مونږ بالکل دا تاسو ډېره ښه خبره وکړه. کله چې مونږ د وجود نه شروع وکړو پام چې لکه زما لاس خوځي خپه خوځي سټ خوځي نو بیا مونږ باریک خوځښت هم پام کولی شو. مثال په توګه په ذهن کې تصویر راځي یا جیلسي راولاړېږي یا ګریډ راولاړېږي یا غصه راولاړېږي نا هم مومنټس دي که نه هغه د نروس سیستم مومنټس دي نو هغه ته هم یاستا پام وي نو هغه ته چې پام نو دا پام چې جوړېږي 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 نو دی واړه واړه سیزونه هم رانیسي په هغه کې په وجود کې. د مثال په توګه د غصې مومنټ راغی چې څنګه راځي نو وجود پرې خبرېږي چې اوس یو سیلاب راغی. دا سیلاب کې بیا سړی داسې هغه دغه د بې خبره لوټکي په شان نه روان بلکې هغه سیلاب چې کوم دی نه په خپله په ډډه شي دا اویرنس په وجه باندې. او دا زما خیال دی زمونږ دغه درې واړه آسن چې کوم دی دغه غوسه دغه فکرونه دغه غوسه یا د انزایټي یا چې کوم دغه راځي که نه لکه مونږ د دنیا د دغه طبیعت کوو د چې کوم زیاتې کېږي کوم ظلم کېږي کوم ماشوم سره پلار زیاتې کوي مور سره لور لکه د هغې منځ کې ټینشن وي. زما خیال دی چې هغه هغې ته چې کله په دې ټول آسن کې په دې ولاړ آسن کې هغه مونږ خپل بدن چې کوم دی هغه پراپرلي لکه هغه ودرېږو نو هغه ګراونډینګ وشي هغه خپې چې کوم دی هغه په ځمکه باندې مضبوطې شي او غوسه مونږ کې هغه ابزاب کولې شو. زما په خیال تاسو وایئ نو بالکل د فزیکل باډي نه بداول شروع کیږي. بالکل د فزیکل باډي نه شروع کیږي بیا به زی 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 د ګروس باډي نه. ګروس مطلب دا دی چې کوم لوړ وجود دی لوړ لاس پې سټ کنه دا خوځي را خوځي او بیا به زی باریک پلو سټل پرو. نو سټل چې دی نو په هغه کې ستا تاسو چې کوم خبره وکړه لکه مثال په توګه باندې ستا رشتې دي ستا ریلیشنشپس دي ستا واړه دي لوی دي مشران دي کشران دي غم خادي ده که نه او د هغې باره کې تصویرونه دي په ذهن کې ایمیجز دي بیا به هغې پلو ځي غوسې دي یری دي انزایټي ده دا ټول یو مومنټ دی. نو مومنټ خو دا ټول ډانس خو په دې یو په دې یو سټیج باندې کېږي که نه هغه وجود دی. دا خو برین او دا ټول نروس سیستم او لاس او پښې دا خو اکسټریملی ټایټلی کنیکټډ دي که نه. نو چې ته فزیکل باډي چې دا
هغه ستانه ګډه وده کېږي بېتولي نو هغه نور خو به بیا ی بېتولی او دې سره دغه څه وشي زما خیال دی چې یاره څه وخت پس چې کوم دی نو مونږ به بیا ویښ یو، مونږ به بیا دا لیدنې کولی شو. او لیدنې کریټیو کارونه به کوي، کریټیو کارونه مطلب لیکل شو، پینټینګ شو، شاعري شوه، ساينس شو، تخلیقي کار چې کوم دی هغې ته به لار هواره شي. د تخلیقي په لار په د تخلیقي کار په لار کې اوس چې کوم دي نو دا ټول فلکچویشنز ناست دي، دا ټول فلکچویشنز ناست دي چې ته کار کې نو خیالونه او په بدن کې ستړیوالی او لیک اپ انرجي، لیک اپ موټیویشن، دا ټول موجود دي، دا ټول د فلکچویشنز په شکل کې موجود دي، دا د لارې خنډونه دي. نو بیا به مایند چې کوم دی هغه فری موومنټ ته اوزګار شي، mind will completely free sheet you. It can move in the right direction at the right time. او بیا مونږ دما خل چې دنیاوي کارونه خو په اسانه کولی شو، او دا کریټیو انرژي چې کوم دا هغه هم چې کوم دی نو هغه په ډېر لوی په ابنډنس کې کنه بالکل راو پاریږي، انرژي به ټوله اوزګاره شي، د اننسسري the useless movement na bozgara shi da kaje da fluctuation chi da khanduna da khum energy gwaadi kana da us energy uran zai ki lagi da to da energy chi kama da da creative energy ga munga block kade da wa ga munga pa lagari ek kyu kana ga ga chi kam oppression di kam chi chi kam zor zyati di kam zuguna di age ta bas sam da siri ek kyu کا سوشل میډیا دا کا رښتې دي کا په څه شکل کې دی یو او دا دا کریټیویټی له ایون د جون د غم خدای له دا د رول ولې خور ولې لا دوستانو لا علم ټیم پاتې نشي کنه کوالټي ټیم پاتې نشي. یا دا ټول څه نه بابیا خو دا ایکسپلوریشن به هر سره په خپل کوي چې با چې دا غي چې فزیکلی په خپل وکی او دا اکسپلور کې په خپل باندې نو ایون د یو آسن سره هم تاسو ته بلا معلومات شي چې واقعي ډېر موومنټ شي چې هغه زما په باډي کې مخکې نه موجود کله چې ته ماشوم وې او هغه اوس ورک شوي دي او دا موومنټ نه کېږي، لکه دا ناسته نه کېږي، نېغ اوږېرې نېغې نه دي، ملا دې نېغه نه ده او سټ دې خوځي راخوځي او ګوزني حالت پکې راپیدا شوی دی. هغه کوم ته چې نوراټیسزم وایي که نه باری دي نوراټیک ده، ډس آرډرلي موومنټ دی پکې، وضح دی پکې، نو هغې ته به دې پام شي په مزه مزه باډي هیل شي، اکچولي هغه هیلینګ په لور روان شي، ځکه چې دا اننسسري موومنټس یو قسمه دا یو قسمه دغه دي یو قسمه ډسټورشن دی، او ډسټورشن خو ناروغي ده، هغه هیل شي، هغه خپل ځای له راشي. نو زما خیال دی که مونږ داسې وکړو الماس خان، چېرې مونږ دا په خپله هم پرکټیس کړو د را روان هفته کې، او بیا که داسې مونږ وکړو چې یاره دا بیا په مخکې بوځو که نه دې سره یو څو نور هم که ورجم سم خیال دی. نو زه مننه. نو ښه نو سمه ده، زه دې دپاره دا به اوږدېږي نو دې ځای باندې به وکړو. مننه.